ملګرو په کور کې کینې او په لګونو پیسې وګټئ، خو ویډیو د سر نه والی تر اخره پورې وګورئ ملګرو. بالکل تاسو د یوټیوب نه بالکل په لګونو پیسې ګټلی شئ. ګورې ملګرو، ګلپان شو، رحیم شاه صاحب شو، او داسې نور سنگران شو، لیلا خان دی. نو دوی خو چرته مسافرۍ د غله خو نه ځي پوه شوې. دوی چې دی یو گانو کې او په هغې گانې باندې چې دی دوی په لګونو پیسې ګټي. بالکل ملګرو، دی چې یو گانو کې دوی پی تقریبا سو پنځه شپږ لاکھ روپۍ اخلي. نو ملګرو، تاسو ټولو ته درخواست دی چې ځان نه د یوټیوب چینل چې دی کولو کې ملګرو. او داسې زه چې څنګه ویډیوګانې جوړومه، کله د رحیم شاه صاحب باره کې، کله د ګل پاڼې، کله د چاو، کله د چا، کله د ارتوغرل باره کې. نو ملګرو، بالکل تاسو پیسې ښه په اسانۍ سره ګټلی شي. ملګرو ګوري، دا موبایل هر چا سب د جیب په جیب کې پروت دی. چا سب د شل زرو روپو موبایل دی او چا سره د پنځوس زرو. ملګرو، مونږ ټول له پکار دي چې مونږ د دې موبایل نه فایده واخلو. مونږ تر اوسه پورې د دې موبایل نه فایده چرته هم وانغستله. ګوري ملګرو، ټیک ټاک هر څوک کې پوه شوې د څه شي دپاره چې زما لیک زیر شي، زما کمنټس ما باندې خلک ډېرو کې او زما پالور زیات شي. ملګرو، بالکل ټیک ټاک هم کوي، هغې نه تاسو هیڅوک نه منی کوي پوه شوې. خو زما تاسو درخواست دی چې د دې په ځای باندې ځان نه د یوټیوب چینل کولو کې پوه شوې او په لګونو پیسې وګټئ. قسم دی ما ته به بیا دواګانې کوي. نو ملګرو، نور ویډیوګانو کتلو لپاره زمونږ د چینل چې دی سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ او کمنټس پرې خامخا وکړئ. او که ما سره څوک هم رابطه کول غواړي، نو زما د موبایل د واټساپ نمبر دی 0313 98 71 482.